ګودر صاحب دغه نوم ګودر زازای دا سی ډیر یو انتیک غوندی نوم ښکاری. دا مو خپل نوم دی، هنری نوم دی؟ انتیک غوندی نه دی، انتیک دی بالکل. دا مې هنری نوم دی، اصلي نوم مې محمد خلیل دی. کله چې موسیقۍ ته راغلم زه په دې عقیده یم چې یو هنری نوم باید سندرغړی ولري، یاد شي، ځکه نوم هم باید هنرمندانه شي. مور کیسه یاد کړه چې تاسې یوې مرکې کې ویلي و مور ته مو چې سندره ویلې وه، بیا ویل چې پلار مو ګیله کړې وه چې ما ته مو ولې نه ده ویلې. بیا مو فکر کوم هغوی ته مو ویله پلار سندره مې وکړه، او داسې یو ټوکه غوندې وه. زما پلار ته چا ویلي وو چې زما پلار ډاکټر، ډاکټر صاحب ګودر مور ته مورې مورې سندره وکړه، تا ته ولې نه کوي؟ هغه ورته لې چې وو وړو بجې مور ورته راوړي. خبر یم چې مور ته ببو وایي، او په سندره کې مو ویلی دی چې تا دې خدای لري راته زما ببو، که یو څو شېبې همدغه زمزمه کوي راته. تا د خدای لري راته زما ببو، خاورې يم ایرې يم بیل تا ببو، راتا تر هر چا مې ربانې سارو مال مې ساته ستا دعا ببو، کاش چې د خپل عمر مې هم تا قدر کولې شوي، دد مې د دوست تر ګدر بخلې شوي، دد مې د دوست تر ګدر. ګودر صاحب، تاسې شعرونه چې دي یو خاص طرز لرئ پکې او نظم ډول دي، ټول خپله لیکئ دي ځینو نورو شاعرانو هم ټاکئ؟ ما تر اوسه پورې چې کومې سندرې کړې ډېر کوشش مې همدا کړی چې کوم دس کمپوزیشن یا د کمپوز کوم لاره چې لرم دغه لاره صحیح تای کړم، صحیح لاړ شم. لکه اغه هندسي جوړښت د شعر چې ده کمپوزر شکل کمباین کوم، ما مجبوروي چې د وګدواله لنډواله خپل وکم، غواړم چې تصنیف قلب ته پښتو کې یا په دری کې ډیر کار وشي. او ایتاسې د سندرو ویډیوګانې چې دي تر ډیره داسې ښکاري چې اندل د افغانستان کې عکاسي شوې ده یا جوړې شوې دي، خو اوس هم ځینې هنرمندان ځي دا زو ته چې کومې فضا کې ناست یو، ډېره ښایسته فضا ده، داسې ډېر ښایسته ځایونه نور هم شته دي، د قرغې بند غوندې، خو دوی ځي نورو هیوادونو ته. خو یوه ستونزه چې شته هغه دام ده چې زیاتره د سندرو لپاره موسیقي چې جوړیږي، که هغه د پښتو سندرو لپاره ده که د دری لپاره ده، نورو هیوادونو ته خلک پسې ځي، خصوصا پاکستان ته، هند ته، یا ځینو نورو هیوادونو ته. ولې دغه ستونزه تر اوسه شته ده او د موسیقۍ دغه مشکل نه دی حل شوی چې خپله په افغانستان کې دا د موسیقۍ تړون وشي سندرو ته؟ بالکل، دا یوه خلا ده چې مونږ خپله تولید نه لرو دلته. دا ولې مونږ تر اوسه څوک نه دی ټرین کړي، د دولت په سطحه تر اوسه داسې یو ذهنیت پیدا نه شو چې یو شل کسه ځوانان ولیږي یو هیواد ته په همدې سافټویر کې ورسوي. دا په دې معنی چې مونږ اصلا د هنر او هنرمند ته چندان اهمیت نه ور. زه وایم چې هنرمند سیاستمدار، سیاستمدار دی هنرمند په نورو مسایلو چې دې ټولنې ته ګټه کوي. مونږ یو سیستماتیک حرکت نه لرو. مثلا زه یوه سندره کوم، یو شعر جوړوم، دکه ما نه بعد هر چا ووي نه قانون شته، نه کاپی رایټ شته، نه سیستم شته، نه پوښتنه شته. او که یوټیوب یا په خواله رسنیو خپره شوم چې هر چا شیر کړه، ځکه نورو هیوادونو کې داسې کیږي یو سندرغاړی یا یو هنرمند یوه سندره وایي، هغه چې هر څومره کتونکي ډیریږي هماغومره دې کس ته ګټه ورځي. د یعنی هدف مو دا دی چې د دې کنټرول نشته، د کنټرول باید وشي. بیا دلته د دوی عاید ولار معلومیږي، بیا هنرمند دې ته نه دی مجبور چې ډېرو کمو پیسو دپاره خپل ذوق خراب کړي، یا د مثال په توګه هغه څه وکړي چې هنري لحاظه ورته
ارتیا نه یو غی کی د پیسو ګدر صاحب لاندې او بدی دی ترغی بند او د مرغی او چغار هم دی خوخه دینه د یو څه قدم و هو ودرسه وای هنرونه د نړۍ مختلف خلک یو بل سره تړي او شعر او شاعری چې دا هغه شاعر د ویټولنې ناخوالی په کې بیانوي لکه اوس د تاسې په دې شعر کې چې مونږ واورې د چې وای نغواړم لوی شمع د دې شعر تر شا کیسه راته کولای شي بالکل نغواړم لوی شمع زدا هغه سندره چې تقریبا سیمهیزه شو څو هیوادونو کې دا وشو زه فکر کوم راز چې کینو صحیح کې بنه په دې به سړی وغږېږي نو دا هغه سندر و چې ای کاش ما کولی شوای یا مې کړی شوای چې ما په ماشومتوب کې دا شعر لیکلی وای او زه بیا داسې ماشوم وم چې ما هېڅ جنګ کې له کابله نه یم وتلی نو معنا دا چې هماغه د جګړو په وخت کې د کورنیو جګړو په وخت تاسې پیدا شوی وای نو هماغه تصور در سره و چې بیان یې کړی او زه هم جنګ ته لویږم بیا زموږ د ښېګڼه څه شی شوه دا د ماشوم هغه ماشومانه منطق د خو ډېر لوړ دی ګودر صاحب اوس بو یو څه ځازیوال سره وایي په ځازیو کې چې د سندرو کوم مینول دي دوی تا پیږي چې دغه غرنې سندرې ډېری خوښیږي خو اوس کم کسان یې یعنی ځنه شینو ځازا یا ځنه نور کسان و چې دوی بووي اوس کم کسان یې تویا کله یلی دي بالکل غرنې خو مونږ هنری پیژنګلوی ده زمونږ زازه او چې پکتیاوالې ځازی ته غرنې نه یې اصلا دی منی نه والله که وی یې ته هنرمند ای ما ډیر خوښیږي غرنې ډیر ترزونه دي او ما داسې ډیر نه دي زده کله کله چې ملګری سره کینو یې کیدای شي داسې یو طرز وشم یلی درته باران واریږي کوڅې خاټې و پل دې معلوم دې وړکیا ما خرکا سمونه و اصل د طرز بادشاه وزیر د طرز خو ما هغه ډېر یاد شوی دی که نه بادشاه وزیر یاره پل دې معلوم دې وړکیا ما خرکا سمونه و کوم نوی کارونه مو تر لاس لاندې دي ته بیخي بل څه جانانه اره سندره نوم دا ته بخي بل څه جانانا دا او بل یو تصوفي کلام دي کاروان صاحب لټون پنوم او بل یو دري سندره ده چې بدر دم هیڅ نامي خوري دلمر دا درې سندره به ان شاء الله په دې کال کې ښه بس ورته پتم به وو نو ډیر زیات مننه را تګران دي ډیر مهربان دي را ستا دوی سترګې قرآن دی ورانه کوي